Assalamualaikum. خیر سره لایف انګلند بیا او کوکو چپ څخه السلام علیکم چې کسان لګ راغون شنو بیا غب شپ لګو ها वालेकुम अस्सलाम काजी शिराज बिन लतीफ वेदर जबरदस्त वेदर دی وروره خخ کوله محمد شاه په خیر راغلی وعلیکم السلام خیر د اوس په مرګري راغون شي یار ټول ملګرو ته په جمع سلام دا کوم چې راغون دي ښا په نورم راشي خیر موسم ډیر زبردست دی نن تقریبا 15 ډیګري سینټیګریډ دی یخنیم خټیټ تا خو وعلیکم السلام شامل خان خی टिक टाक की जोड़ी आराम सेल का वो रे सब ड्राइविंग को मोटो सो सेल का हो बिल्कुल बिल्कुल टिक टाक शानिम शामीन खान बिल्कुल ठीक है महा उस्मान खान वालेकुम अस्सलाम अलग कम उस्मान है सरताज अजीज संगाल जोड़े द मलेशिया ना अपनों से दूर मुझे छोड़ना का फैसला तू रोज करता है वो शख्स मगर इसका भी बस नहीं चलता मेरी वफा के सामने वालेकुम अस्सलाम ज़ाहिद हुसैन सिंह जोड़े मुख्तियार खान टिक टाक खैर खैरियत है
بس اوس پر اغون شي خیر دې مرګري رو ها غم نه کوي د خیر سره وي غم به د بڑا بیر زبیر کوي اوري اس غم به نه کوي ها بس شکر دې الله فضل دې بچیم ټول ټیک ټاک دي ها خیر خیریت ده یا الله فضل کرام دعاګانې دي हम सवाबी से और 10 منګه جی د پیښور نه دا یم د پیښور خو د وخت انګلند نه ها انګلند نه د خیر سره لایف انګلند خو د ټولو خوښ دی بچی چې محمد شاه دغه منم دی یار محمد شاه ګوره مخې سره یې شعر ډز ورکوئ دا ډیلی دا روډ نه یوز کوم خو مسله دا ده چې دا یو رنګي دي ټول روډونه ها سمندر ته بیا چکر راکم انشاءالله ضرور ولې نه دې مطلب دا چې په سمندر کې تم ویخه دې اصل کې روډونه یو رنګي دي ټول ها نو په دې وجه باندې دا یو رنګي لګي ګوره نو ټول یو رنګي روډونه دي نو ما دا راغو سرجی مې الګه په کې مې ولیدو دا ټوپه والا نه دی سرجیو ملی دی نظر دې راخکارا کو د دیوال نه غاړه خو مایل سر دې پټولو خو ملی دی بس شکر دې جی د الله فضل دې کرم دې دعاګانې دي بس اوس ګوره ورته جی اوس لږ خرچه مرچه کو تیل میل ورچو ښه بیوټیفل سینری جبران خان ډیره مهرباني شیر کولو ها جی ډیره مهرباني جبران خان دغه سی لک شیر غوا کنه دا اوس راغو سرجیم راغو اوس په تیل میل وروا چې خیر دی غم یې مک وعلیکم السلام امداد خان جوړی خیریت ته ټیک ټاک صادق خان وی چې انکل بیا کوم ځای ته روانه انکل نن بیا ما ډیوټي کوي نو انکل دې بل څه کار دی حاجی ما یو تاسو کولو زه د سیکنډ year student یم زه د سیکنډ year نه بعد می ویم انګلند سټډي ویزا وکم او التزام خدای بارک تعلق غوند انفارمیشن در کوم رګلګ مرګري راغون شي کنه کوکو انکل आवाज ورکوي کوکو څه شو کوکو سلام وکا کوکو سلام وکا کنه کوکو نن خفه ده سلام ناشي بادشاہ نبی څنګه له جوړې بادشاہ منیر په خیر راغلی خدای عمرګری خیر سوال ور سره جواب هم درکوم ها د مرګ کوئی ما سیکنډ ایئر کړه دی او بیا غینه بعد چې د انګلند ویزا خپل ټیک شو نو مشوره دا ده چې یو خو کوشش وکړئ چې انګلیش کورس تاسو کړئ ځکه چې هغه لپاره آیلټس ضرورت شته دی ها آیلټس یو کورس دی انټرنیشنل انګلیش لینګویج ټیسټینګ سیستم ها هغه زما په خیال په پاکستان کې دا غي 20 یا 25,000 روپے فیس پوي هغه کورس چې تاسو
وکړئ او بیا پاس کړئ، نو د هغې نه بعد بیا تاسو چې د یونیورسټۍ ته کوم ځای ته هم چې اپلای کوئ نو هغې به تاسو ته اډمیشن ځکه درکړي چې هغه ریکوایرمنټ دي ښه. نو دې دپاره سیکنډ ایئر چې څومره سټوډنټان دي فرش هغې دپاره دا دی چې آیلټس ضرور وکړئ ښه جي. عثمان خان وعلیکم السلام، تھینک یو. دا باچاجي مخې ته چې کوم ګاډی روان دی دې ته وایي مرسډیز استاذ، پوه شوې. دا مرسډیز دی وروره. وعلیکم السلام ملنګ جان، پی ټی آی جوړي الګ د پی ټی آی خبره دی او پی ټی آی الیکشن عمر روان دی، هغه به در باندې لایف ګورم بالکل. وعلیکم السلام موسی خان دی، مو یو کې کې موسم خدا دې لایف دی جناب، خخ کول انور نشته. اسف علی په خیر جوړ تازه. او دا زمانه چې کوم مخکې گاډی دی د دې نه مخکې اورېږه بل یو گاډی دی دې کې دا جنازه وړي ښه. اورېږه زه چې هلته لږ لاړ شم نو بیا در سره خبرې کوم که نه دا خپل ځان درته چې ما خیلی نه دا چېرته کېږي بچه. بلکل کوکو هم شته ښه. کوکو انکل تپوس کوي کوکو شته؟ نن ځان سره بیبي جان هم راوستی دی ابو ساجد. او بل ریشه د مرګري دا تاسو هم کړو چې زه بالکل چې کوم سټوډنټ راځي کنه هغه ته 20 غنټې چې د کار الاود دی لکه دومره کار کولې شي چې ځانم په ساتلې شي خپل فیسونه په لګ لګ چې دی دلته چې کله تاسو راشي نو نیم فیس خو به تاسو الریډي پے کړی وي، بیا نیم فیس چې دی هغه به تاسو په انسټالمنٹ کې ورکوي ښه. میش په میش یا 2-3 میاشتې بعد داسې د نه اخلي نو هغې بیا تاسو ته چې دی لکه کار چې کوئ نو بس هلته نه پیسې ګټئ، خپل ځان هم سړی ساتي او هلته هغې هم لږې لږې ورکوي. نو انشاءالله اسان دي، خدا ده بس همت به کوئ. او چې څوک درته وایي چې انګلینډ کې هېڅ هم نشته دروغ وایي، درته هر څه شته پکې. د خدای په فضل هر څه پکې شته. وعلیکم السلام. ایم ایس سټډي ده درتلی شو ولې نشي راتلی باچا؟ دا خو ایم ایس دپاره خو ښه دی. وعلیکم السلام شاز الله، په خیر راغلی. ټیک ته جی تاسو رائے دا چې انګلیش خټیټ کم او انګلیش لینګویج دلته کې وکم ټیسټ پاس کوم او دغه ته اډمیشن. زه درته یو خبره کوم، ګوره انګلیش چې دا خو ژبه ده کنه، انګلیش زده کول نه دی، هغې باندې ځان پویول دی ښه. نو ټیسټ باندې چې دی هغې کې به تاسو ځان پویوئ. کله چې تاسو ځان پوی کوئ کنه نو هغه تاسو ته بیا نمبر درکوي، لکه ټوټل وي 9 بینډ وي خو په 9 بینډ کې به اخلي لکه تقریبا 6 بینډ کنه، دا د هغې خپل یو نمبر دی. نو هغه نمبر چې دی هغه نمبر تاسو بیا لکه 6 بینډ چې واخلي نو تاسو الیجیبل یې چې یونیورسټۍ ریکوایرمنټ پوره کیږي. بیا سرتاج عزیز څنګه حال دی؟ جوړې ټیک شو جی وبکو در سره ها. دا 270 کسان دی وخت کې ګورو دا ټول چې دی دا ټول را روان دي انګلینډ ته ښه. سره د سرجي د ټولو نه مخکې دی مړه. بلال اکبر څنګه حال دی؟ جوړې ټیک ټاک خیر خیریت دی مهرباني جی. دا دی وخت کې زه میډلز برا ورته وایي دا هغه ځای نه لایو یم انګلینډ کې ښه. مونږ دی وخت کې انګلینډ کې پاتې کیږو جناب. میډیکل مونږ فخر در باندې کوو چې خدای پاک دې دغلته راولي او دلته هم ته ډاکټر شي. مونږ خو غواړو دا چې ته ډاکټر شي ښه. وعلیکم السلام نعیم خان څنګه حال دی؟ جوړې
دا 1 منټ جی برکاست لا ترشي او بل کته تاسو څوک وایي چې ورک ویزې نو ورک ویزې ګورې نشته ها دا اسی گپ شپ دی ها دلته ورک پرمټ چې دی دومره په اسانه نه ملاویږي که څوک دا پته ده ماته چې څوک 20 لاک وي څوک 30 لاک وي څوک وایي چې په میش کې دله کوم څوک وایي شپږو میاشتو کې نیمه به مخکې راکړي او نیمه به وروسته خو داسې ګپ شپ دی ها هېڅ هم نشته ګورې د اخیستو پیسو نه به هم خلاص کړي ویندو ښځه ویندو درته کولاومه ښه ها باشه کما یو ډاون کما ها او کوکو دلته اوس وګوره لږ که نه اورېږي ښه ها سلام وکړه السلام علیکم ځان ورته وښې او بیبي جان هم ورته شاته اوده دی نن ابرار حسین وعلیکم السلام شازیب احمد I think this area is middle 6 نه دی جناب middles bro عاقب داوړه څنګه حال دی جوړې خیریت دی جی بس ډېره مهرباني جی یو وی نن خو ډېر پپو ښکارې پپو ښکارم خو د نظره مې نه کې ښه ټیل می پروسس انګلیش وزټ ویزا ولې ګلناره وی دا ستا څنګه کیسه ده ښه انجینیر امین کمال وایي چې برادر زما کزن دغلته تقریبا 9 کالو نه دی وایي چې ډاکومنټس رانه ګیر دي دا رښتیا دي که دا نه هسې ګپ لګوي دا ډیپینډ کوي وروره انجینیر صاحب مطلب دا دی چې اوس ډاکومنټ بالکل کیدی شي چې د هغې ډاکومنټ څه وجه باندې ګیر وي اوس مختلف وجې دي که نه دا خو د هغه خپل یو سیکرټ دی نو هغه چې اوس پته یي تاسو ته نو بیا به زه تاسو ته ووایم خو بهرحال پاسبل د 10 ایئر نه چې 10 ایئرز هم کیدی شي د یو کس ډاکومنټس ګیرېدی شي ښه خو دا ډیپینډ کوي چې هغه اوس په کم کرایټیریا کې دی حاجي عثمان وایي چې ما سره بڼه هسې کینیډا خو خبره ده کینیډا کوه انګلینډ خو دلته نږدې دی بس خدای پاک دی عدنان افریدی انګلینډ کینیډې خو وروره ما ته پته نشته ښه د کینیډې وروره ما ته پته نشته او د انګلینډ راته چې څه معلومات دي نو انشاءالله کوشش به کوم چې تاسو ټولو سره شیر کړم ښه دا یو ملګري پکې د ویزټ ویزې تپوس وکړو د ویزټ ویزې دپاره ښه خبره دا ده ما مخکې تاسو ته ویلي چې زه نه وکیل یم او نه کنسلټنټ یم او نه ایجنټ یم خو صرف یو مشوره ده در کومه زما چې کومه تجربه ده ښه دا باران نه وي دا اصل کې موږ سمندر سره ډېر زیات جوخت یو که نه تقریبا 10-12 کیلومیټر کې موږ سره دغه دی مایل کې انګلینډ ویزا چې دا ویزټ کنه ویزټ لپاره کلم چې تاسو اپلای کوئ کوشش کوئ چې تاسو سره یو خو تاسو ډاکومنټس هولي سولي چې دی هغه جنون پکار دی یو خبره دویمه خبره چې تاسو ته پکار دی چې تاسو بزنس وي خپل پلس بانک بیلنس دومره ضروری نه دی چې څومره د هغې ټرانزیکشن ضروری دی لکه کاروبار څه کوي که نه ډیپینډ کوي چې په هغې باندې لکه زما یو ملګری دی هغه لیکچرر دی نو د هغه په اکاونټ کې صرف او صرف 5 लाख روپۍ پرتې وي خو د هغه دا ده چې هغه میاشتې تنخواه چې د هغه تقریبا دغه 75-80 هزار روپۍ چې دی هغه هره میاشت راځي بله ګورنمنټ سروینټ هم دی نو هغه ته ډېره په اسانه باندې ولګېده وعلیکم السلام ریحان الله ښه جوړې انجینیر امین کمال وایي چې فیملی دپاره یې جمع کړي وو چې دوی بوزم او اوسه پورې پروسس ونه شو فیملی دپاره خو دا خو یار دا خو نامناسب یاره دا بس بل څه کیس وروره انجینیر صاحب دا دغه خبره د نن یو خبره کوي دا باسي ګپي ښه فیملی دپاره میکسیمم 6 months دی ښه چې کوم فیملی دپاره جمع کیږي که نه نو هغه 6 months دی د ویزټ خبرې هم کولې چې هغې کې تاسو ته دا پکار دی بل ستاسو بانډینګ چې دی هغه پکار دی لکه ستاسو شاته چې دی پاکستان کې ستاسو کاروبار څومره اسټابلیش دی او بل کاروبار چې دی لکه ستاسو څومره ورسره هغې سره کنیکشن دی چې یاره لکه دلته کې چې کوم افیسر یې هغه په دې باندې ډیسیژن کوي چې ته دلته کې ایثار نشي لکه دې دپاره
د ډپارټمنټ په ترو به څنګه درشو برادر چانزیب خان ډپارټمنټ په ترو باندې زنیب خبر چې تاسو کوم ډپارټمنټ کې یې او تصویر خو مراته داسې ښکاري چې سرته ځکه تصویر ډېر ورکوټی دی ډپارټمنټ په ترو د تاسو ته دا وایم ډپارټمنټ په ترو نن سبا ډېره زیاته اسانه شوې په دې ده چې ستاسو په پاسپورټ کې ستاسو رینک چې دی هغه آلریډي ډسکلوز شوي یعنی هلته کې یو منټ خجی دا کم مرګره و جانزیب خان ها د ډپارټمنټ خبره تاسو وکړه ډپارټمنټ لپاره دا ضروری دی چې تاسو آلریډي منشن شوی هلته کې ډسکلوز شوی چې دا گورنمنت ملازم دی ٹھیک شو نو پاغي کې هغه چې دی تقریبا تاسو 50% چې دی دام تاسو د لپاره تاسو په فیور کې ځي لکه 50% دا تاسو د لپاره پوزټیو چانس دی هغه لکه تاسو یو نوکری د نو خامخا تاسو به نوکری ته واپس ځئ کنه نو دا هم تاسو د لپاره یو ښه پوینټ دی نو نن سبا په پاسپورټونو کې لیکلی شوی یا گورنمنت افیسر لیکلی یا گورنمنت افیشل دغه شینه ورته لیکلی ښه ام اس د لپاره چې کم ملګری راځي بالکل تاسو راتلی شي یا بل وای چې بالکل یونیورسيټي د لپاره 100% ضروری دی ها خو بعضی یونیورسيټي داسې دي چې هغه تاسو میډیم اف انسټرکشنز ګوري کنه چې کوم مثال خبره تاسو انګلیش لیول اغي ګوري چې تاسو لیول څومره دی که تاسو داسې کالج یونیورسيټي کې سبق ویلي چې هغه انګلیش میډیم وي نو بیا بالکل اغي سره کمپیریزن وکي او تاسو نو صرف یو انټرویو وکي تھرو فون کال هغه کې تاسو کامیاب شوي نو موست ویلکم تاسو ته بغیر آیلټس هم درکول شي داخله موټروي پولیس کې بالکل جناب تر اتلې شي ها خو ډپارټمنټل تاسو سره ان او سی پکار ده چې تاسو په ډپارټمنټ مطلب تاسو ته چوټي درکې هغه تاسو پاغه تر باندې راتلی شي جی ټیک کیر سیلف ډرایوینګ یوزینګ موبایل فون زه ولاړ موسی خان थैंक यू सो मच हाँ फयाज अली रहमान जी मैं रिप्लाई करना दगलता मेडिकल दर्शम हो करना जी खुदा کړي وینو سیلف باندې په پیسې د رو دا دلته کې سیلف فاینانس او دا شینه نشته ها دلته میډیکل بکې واقعي میډیکل بکې خو لکه په میرټ باندې ها میرټ نه علاوه نشي کولای جناب بی بی ایس بالکل په انګلند کې کیږي ولې نه کیږي بی بی ایس کیږي دا اف سی آر پی اف معنا اوس هغه غیر شو اف سی آر سی دی غالبا دا میډیکل والا ته پته ای هغه هم کولای شي دلته کیږي موږ سره سکاټلند کې ها دلته جناب اوس ټایم چې دی هغه 10 منټه کم او 3 بجې دی ها الله دې خوشاله وباسه थैंक यू सो मच ډېر مهرباني بس دعاګانې راته کوي زه اصل کې دا مشورې د لزګه در کوم کنه زما په دې کې اس مقصد نشته نورم خو خپل د خو صرف دومره ده چې ما ته پته ده چې دا پیسې څنګه پیدا کیږي او بیا دلته راتګ او بیا دلته ځان سیټ کول کنه نو ځان سیټ کول ډیر ګران کار دی یو خدا ده چې کها پکې لکه اوس د یو مرګري ویل چې ډپارټمنټل کوم سره پرمیشن وی یا ډپارټمنټ تھرو باندې راتلی شو اوس ډپارټمنټ مختلف کرایټیریا دي ها ډپارټمنټ دا سړي کتا سو چې ډپارټمنټ سپانسر کوي لکه مثال خبره غیسته سکالرشپ نو په سکالرشپ خو جانزیب خان بالکل سکالرشپ کوي نو بیا خو ډیره مهرباني ده او کنه په ویزټ باندې راځي نو هغه هم تاسو ته اساني ده او بل خبره ده لکه دلته سبق ویل هم ګران ده یو خدا ده که تاسو سره پیسې وي نو واقعي بیا ډیګري چې د بلوچستان هغه وزیر اعلی چې کوم وی چې ډیګري ہوتی ہے نو بس بیا خو د انګلند نوم دی کنه وعلیکم السلام عبد علی مخلص پی ٹی آئی څنګه حال دی جناب خی جوړي I think merit دغلته څومره مارکس به وي دا هغه میرټ نه دی جناب میرټ مینس چې دلته A لیول O لیول دی ها هغه خبره ته کو ام بی بی ایس ان اف سی پی ایس ورته وي ایگزیکټلی هم دغه به وي یو اف سی آر سی دا سمبلم څه دی نعیم خان خدا خو ما وویل کنه چې هر سړی خپل فیلډ کې چې دی هغه دغې لکه اوس ما ته نشته پته کنه ځکه زما میډیکل فیلډ دی نه خو اورېدل هم دي ملګري هم شته دی ډېر شاکر تورغر وای چې لګي روپے خو راولېګه کنه ولې نه زړګیا I am Ashfaq want to chat with you WhatsApp reply at the WhatsApp خجی نو خبره ده لکه ګور اکثر
بل هغه کسان دا چې کومه په نورو لارو باندې راځي، سمندر په لار راځي، هغه د هم دا په ذهن کې واچي ښه چې بجای د دې تاسو د سمندر په لار راځي 6 میاشتې صبر وکړئ، 1 کال صبر وکړئ، په صحیح لیګل طریقه باندې راشي، په هغې کې ستاسو کامیابي ده ښه. फयाज الرحمن से 18 साल गैप थे दा टू मच गैप थे हाँ टू मच गैप थे दा फजल रहमान दे बिल्कुल दा टू मच गैप थे او دا اوستا چې صرف راتلې شي کنه یا خو دا سی یو ریلیټډ پروګرام وی لکه اوس څنګه چې جانزیب خان تاسو کو چیر ډپارټمنټ تھرو راځو لکه اوس دا موټر وی پولیس کې دی ټیک شو نو کده دی دا سی کورس وی لکه کریمینالوجي شو دغه شو کنه پاغي کې دی راتلی راځي دلته نو دا ریلیټډ کورس دی هغه د پاره د دی لکه خامخا ایجوکیشن هم پکار دی. حسیبو یو منټ ښه هغه د پاره ایجوکیشن هم پکار دی پلس ډپارټمنټل لیټر به هم هغه ول ورکي یاره چې دا سړی مونږ لیګو او د لپاره دا کورس دی دا ضرورت دی په دې وخت کې نو لکه دا ډیر زیات اتھنټیک دغه دی ښه. خاجی لالا التا مجاهد خان حوصله ساتم څه مطلب یار تاسو پوه نه شوم زه په مقصد ایکسپیرینس فضل الرحمن صاحب منو تاسو به 18 سال خو په ایکسپیرینس نه ده ها خفه نشي خو چې څه فکر دی هغه درته کوم ها که څوک دلته کې ډاکټر نه وي دغلته ورته ډاکټر جاب ملاوي دی شي پلیز انفارم می. نعیم خان تاسو ما په خیال ام بي بي اس بم کړی یا بم څه کړی خو تاسو بدلته چې کله راشي دا نور مرګري خو په نه پويږي خو تاسو په پلیب ټیسټ ورکوي ها چې کوم پلیب ټیسټ دی هغه کې تاسو کامیاب شوي د ډاکټر د لپاره اپورچونټیز ډیر زیات ریسپیکټ کیږي او ډاکټر فیسیلیټیز ډیر زیات دي خو تاسو باغه پلیب ایگزام چې دی هغه به ورکوي دا غینه بعد چې تاسو هغه کلیر شي نو تاسو چې دی سیټلمنٹ چې دی هغه ډیر زر کیږي ښه. سټوډنټ د لپاره کرایټیریا د ام فل پی ایچ ډی د لپاره ام فل پی ایچ ډی د لپاره جناب دا دی چې یو خو تاسو خپل ډاکومنټیشن خای پلس هغه سره 5 سال ایکسپیرینس پم خای ها کاکا مونږه بسنګ درځو اعظم خان راځو راره اینی ټایم موست ویلکم ها چې کله هم تاسو خوښی نو راځي راته اسیب ته دا شاته خیر زه دغه به کی کوکو ته دل تراشه دی بل سیټ ته بچي ولی نو راشه کنه یار نو لاچه کنه ها مال لاچه کنه دلته لاچه کنه ها د شاته نه کنه دلته کنه خجی د دې ماشوم نوم جناب دی یو د محمد طیب او کوکو ورته د مینې نه بیبي جان وای عثمان خان وای چې میرډ بغواړي مارکس 900 نه ابو مارکس تقریبا جناب دا دغه یو شی درته بلوم کلیر کوم ښه دی دلته کې میرټ هغه میرټ نه غواړي میرټ د دې د آیلټس کورس پکوي دا د دې لپاره میرټ دی ها ټیک شو کنه آیلټس د دې لپاره میرټ دی بل تاسو انګلیش چې هغه فلوئنت پکار دی خو ځکه خیر هغه ټایم ټو ټایم په خپل حقيقي کله چې راشي دلته میکسیمم تاسو شپږ میاشتې چې تیرې کینو د خیر سره چې خخ کول انګلیش بوای ښه بالکل فلوئنتلی any job I can get currently and UAE please guide it مروان خان ولی وی پخپخې شو UAE کې جناب ټرایو کې ماته خدا سے پته نشته خو تاسو یو کارو کې سعودي لیبر ویوز یو ګروپ ته هغه جوائن کړئ نو هغه کې دا ټول انفارمیشن ویخه بالکل دا یو مرګره تاسو کوي وي چې هغه خبرونو ته په هغه دغه کې پیج کې بالکل هغه زه کوم ښه
एंड इतिहाद एयरलाइन। ये भी कौन है? ची ड्यूटी मैनेजर है पे इतिहाद एयरलाइन नूर सवाड़ी ब्रदर का जमाना लाइक से खिदमत भी पाकिस्तान तनो ताबेदारी। थैंक यू सो मच, देर मेहरबानी। बस यो शेम पकार दे दुआ। हाँ सऊदी अरब से हालत सलमान खान सऊदी अरब खो अल्लाह हालत बस दे दे पेरा मुमकिन हो जुद दुबई ना बसंग दर्शमा रोर जाना पक्का मदागा बांधे राजे नो जबरदस्त क्लियरेंस हुकम बाचा च तसवे लका पक्का म वीजा बांधे रात लल वड़े मामू दगलत शेर को मामू दगलता शेर को। How can I come here? Sobia Khan. Salam Kabul ta visit the para so pakar di. Kha salam Kabul ka yaar mai ka salam hui chi Kabul ta da visit. Salam Kabul ka asal ke Kabul munga क्यों नहीं लिखूंगा ना हो सही दे दाम टिकते ना खुदा का खबर हो का वो इधर दागा यो जिने यो अलुकुआ गदा यो खाका दा कना दागे ता जिने ता हुई चिता ता पता शता चिदा अफगानिस्तान दारुल हुकूमत कम यो दावत काबुल कना अंग्रेज आवा और तब ब्यावी सोई काबुल ब्यावरते काबुल हुई बस मुबारक हुई निकाह शवा। थैंक यू नईम खान डेरा मेहरबानी से सम इंफॉर्मेशन हुई जमा द नॉलेज मुताबिक इंशाल्लाह जरूर बदर को। शाम खान जमा फील्ड ज اسم نه دی مړه بس دا تاسو سره غب شپ لګو کنه فیلډ باندې ما څه کې یار ریلیټډ میډیا ده ها پوسیبل دبئی ته سعودي عرب نه سلام مننه وعلیکم السلام شعیب خان ګورم شیر کو او دا نور والله که خدای کو ګوتې مولوی عثمان دومره ته پوسونو کو کړه پروګرام نه شیر کړي فواد علي صافي ما خو وختي مو ویل چې سټوډنټ ویزه لپاره تاسو ته آیلټس پکار دی پلس تاسو کوشش کوي چې فرش کینډیډیټ وینو هغه ضرورت لشي ښه کوکو تا موبایل څکو دا دې موبایل دا دې کوکو والا پېښور همایون ملک وعلیکم السلام همایون څنګه پېښور کې د کوم ځای زه پېښور کې د خاص پېښور یم ښه بس الله دې په تاسو باندې شاهین خان دغه مزي وکړي ښه ګرمي سردي د باچا ورک ویزه باندې درځم زه ما سره روپې شته چې څومره لګي چاته وایم چې ما سره روپې دی یو پکې اوس به پیسې راوستو अल्हम्दुलिल्लाह मैं कुकिंग के सब काम जानता हूँ प्लीज सर। शाह जी बहुत शुक्रिया आपका, मुझे पता है आपको कुकिंग आती होगी लेकिन अभी वो वीजे खत्म हो गए हैं जो पहले हाँ पहले वो कुक के वीजे होते थे वो उस पे बंदा आ सकता था यहाँ वर्क परमिट के जरिए लेकिन अभी नहीं आ सकता क्योंकि अभी उन्होंने बंद कर दिया सब। अभी सिर्फ आप लोग आ सकते हैं बिजनेस के लिए अपना बिजनेस खोलने की खातिर वो आप आ सकते हैं। दिल तद एजुकेशन द पार संग दर्शम सोबिया खान द सिकारू की चे कब सोबिया खान है दगा वाला होने रेडियो TNN वाला कबल में बहरहाल टिक दा वो एजुकेशन द पार जी तसु क्वालिफिकेशन और प्लस आइल्स कोर्स عثمان خان دروغ په پدې نه وی چلته ما تخکاری ها ट्रिपल एस खान आई एम SSSS खान यूसुफ अहमद वालेकुम अस्सलाम। अहमद तैयब बिबजानू दे देखो राजा का शाता जफर वालेकुम अस्सलाम टिक टाक तदेबल सेट पर आशा
ها Let's go. I can bike. Let's go on the bike. I want to go on the bike. I want to go on the bike. Now. او جی باران دی باران تاسو جی دا شیشه مې اوچته کړه ښه جناب ورګی لګ دا باران دی دا به اوس ټیک شي ښه دا به ټیک شي خیر دی یار بهر باران دی سو کوم نو اوس ورګه دا دغه مې ورته ولګوله اوس په دغه شي خیر دی خجی وکیل صاحب ای زاهده وعلیکم السلام دا زاهد زما استاد دی ښه دا په دې برمنګم کې دی وکیلم دی ماس کمیونیکیشن د لپاره کومه ښه یونیورسټي ده یاره دا سرچ کی په ګوګل کې لاړ شي هلته کې وګورئ چې کوم یونیورسټي افر کوي نو هغه یونیورسټیانې ټولې ښه دي ښه دلته ځکه د انګلینډ یونیورسټیانې دي خو صرف دومره پکار ده چې تاسو ښه یونیورسټي پکې سلیکټ کړئ ښه مینز دا چې کومه ستاسو دپاره ښه وي ښه قسمونه بخوره خیر دی که شیر کې که نه شیر کې ګپ لګومه ښه ته کمنټ لږ دوباره وکړه یار مانه کمنټ بره لاړه ښه اورنګزیب زیدي تھینک یو سو مچ بس دا چې څه ګایډنس وي نو بالکل مونږه ګایډنس درکولی شو ښه آصف څه شو هغه باسط Are you in Scotland? No. Sham Khan Scotland के नेम हाँ स्कॉटलैंड मुंगना तकरीबन 3 घंटे के ने फरमान गमजन से د ورک ویزه خو مې درته یو ځل ویل کنه یار زه کوم چې دې باره کې زه یو ویډیو جوړه کوم نو به خی وعلیکم السلام زیشان خان جی وعلیکم السلام سید بادشاہ څنګه له جوړې جدا ژوندون واه واه جی پریمیر لیگ تاسو سو ګټي مانچستر سيټي وګټي نو خبر وي یاره فوټبال سره مې دومره شوق نشته ها السلام علیکم صلی الله علیه وسلم پاکستان ډیپند کوي جی ادریس خان ډیپند کوي ها لالا زما ټریپ نه سلام قبول کا او طرف نه او دعاګانو کې مو یاد ساته مونږ به تاسو دعاګانې کوو ډیره مهرباني اصغر خان دی وخت کې ټایم چې دی هغه 3 بجې 15 منټ او 3 بجې ها حاجی دار علی خان ابراهیم خان وعلیکم السلام خوشاله اوسئ عثمان خان ویلي دی چې خدای دې نیکی یہ فیل شي بیا راته وایي چې سیلف در باندې کومه میډیکل ایم ای ورته وایي چې دلته سیلف ډېر ځای پیسې راځي نو ما وایي زه به انګلینډ کې کوشش وکړم دغلته دومره خبره دې ټیک ته به چې عثمان خانه خو عثمان خان یو خبره درته وکړم ټیک ته خو دلته ډېرې پیسې لګي ښه زه خیر دې زه به د معلوماتو کوم چې میډیکل باندې څونه پیسې راځي خو ډېرې زیاتې راځي دلته ښه خبره دا ده چې هلته وکړې او دلته پلیب ایګزام ته راشي ستاسو یو زما په خیال د میډیکل یو سمیسټر دلته ایګزام دپاره تاسو راتلی شئ ډاکټرانو ته الاوډ دي ښه خو چې کله 5 سال هلته کې تاسو دغه وکئ میډیکل دغه وکئ او هغې نه بعد MBBS تاسو پوره شي او بیا چېرته جاب
چې ته جاب باندې ولګي هاسپټل کې هاوس جاب باندې نو هغې نه بعد ښه نه جناب زه خو درته سپانسر نشم کولی ښه سپانسر صرف بلډ ریلیشن دپاره کېږي ښه پردي سړي له نه کېږي دا ذهن کې واچوئ دغه څه شو اسیبه لیټ نه راځي انټرونشن کې خو نو نه انټرونشن په شان کې نه سکول نه بل زبر خانه یاره ما سره ویزا نشته کنه چې ویزا وې خو به وکنه سید خانه ما سره د الله فضل له ښه ویزا شته نو دلته ناست یو که نه یار انکل چې د سپورټس ویزا نه لګي په یونیورسټۍ ایټسټرا کې وعلیکم السلام متوله څنګه تلاش ښې جوړ یو بالکل سپورټس ویزا هم لګي خو هغه تاسو لکه تاسو سره چې هلته شانه بیک اپ د سپورټس والا وي ښه نه راځه به پکې انشاءالله ښه ریحان نشته پاکستان ته پکې راځو که نه ښه انشاءالله زر ما خو آسټرالیا ته ټرای کړی وه خو لک زما خراب دی نو پرابلم لک try again دا کنه لک خو ډیپینډ کوي دا کې دی چې دلته انفارمیټیو لایف تھینک یو شهزاد خان حسین خان ډیره مهرباني تھینک یو الله دې خوشاله ساته ښه بالکل او چې دا اصغر خان دا زما بچی دی ښه بالکل انعام الله دا یو کې دا سر ډیره ضروري ده څنګه به وشي یاره زه دغه ټایم راځم بس دغه 2:30 3 بجې لکه د انګلینډ ټایم وي او تاسو سره په پاکستان کې تقریبا 6:30 اوه بجې د سعودي عرب ملګري پکې وي نو هغلته 15 بجې وي او که دې کې د دوبۍ ملګري هلته 6 بجې وي او که د ملیشیا وي نو هلته کې تقریبا 9:30 والا تر 10 ترمنځ ټایم وي ښه ملنګي د خیال کوه السلام علیکم وعلیکم السلام جواب د ټولو میسیجونو ورکوه که نه رنگین شانو چې څوک تپوس کوي که نه نو اوس دا کمنټ کې خو سلامونه دي نو بس یو ځل مې سلام واچولو که نه نو اوس خو چې څوک څه تپوس وکړي د خپل مطابق فواد علي صافي دا ته د کومه دې را پیدا کړمه 92 نیوز نه مخکې سباون سره وم او د سباون نه مخکې د ریډیو سره وم وای دا ولې واو what a good place عثمان خان بالکل آو جی ښکلی موسم دی ښه او حاجی دار علي خان ډیره مهرباني خدای دې تاسو هم خوشاله ساتي ښه Hijaz King Afridi I'm from Dubai الګا دوبۍ کې څه ټایم دی زما په خیال وي به 6 بجې وي په باندې 6 پارټي کو ویلو ټایم کرا
اتا محمد خوریا خیمه ها یو کې ته ټولې ویزي ایزي لګي خو چې ډاکومېنټس دي صحیح وي بچا جی ها ته کوم ځای کې د کوم چینل سره فواد علي کوم چینل سره ته بس بیا ټیکو مکنه لکه ما ټایم صحیح ویلو ها دوبه والا ملنګي د خیال کوي اجاز کینګ هم په دوبۍ کې دی ها عطا محمد pick up me on live call good night عطا الله د شمنه تعالی هر وخت خوب کوي pukhtunama.com ha documents full okay دی خلق سات نه راکې زه خیر دی مړه try again د مور دعاګانې ور سره اخله ان شاء الله ضرب دی خدای پاک ویزا ولګي ها رفیق محمد وعلیکم السلام هر کله ته توایو ها کوکو لګدارو کا کنه بالکل دا موسم تقریبا 3 روزه شوم دا کا موسم دی ښا محمد طاهر فرام نوشهرہ پاکستان زه هم دا غلطه دبئی کې یم یو کې ته بسنګ درې پله یرا تیمور شیدا جګړه هم دا خبره مې ټول توسو کا وخت چې یرا دا ویډیو بیا دوباره وګورئ ان شاء الله کې کیشته जवाब मोहम्मद जी सर्दी है यहाँ पर व्हाट्स योर बेस्ट नेम हेलो ब्रदर अली जमानुम दे साहिर अली खा पूरा पुख्तून दे जिंदाबाद बियाव कना वही का जमा पर दुआगानो बांधी की गिनो पुख्तून दे खुदा स्तोरे द आसमान پښتانه د خدای ټول ستوري د اسمان ها لالا مور او زیور خان الله دې ستا مرکه وبخي خو بهرحال پلار خو بدیوی کنه والد صاحب نه اخلا او په دغه کې دا راځي چې د مشران وای چې کله تاسو مور پلار نه نو د مور پلار چې کوم تاسو نږدې دوستان وي اغیله ورځي کنه اغیله دعاګانې اخلي نو او الله تعالی غا قبلې ښا الله تعالی دې اسلام ورکه او بخي خدای پاک دې سمرم چې دې دنیا نه تلې دې جنت الفردوس ته ولور کی سره زما د مور او پلار څنګه زما مور او پلار هم نشته ښا او خدای دې هغه ټولو ته صحت ورکړي چې کوم بیماران دي ځکه پته هغې ته لګي چې د چا مور پلار دي خو چې کله وي بس هغه ټایم کې ورته احساس نه کېږي پوه شوې وعلیکم السلام خانجی دے او ملک ظہور رشید راغو الیاس احمد راغو ڈیرہ مہربانی حمزانور دے حمزانور تھینک یو سو مچ آپ نے ہمیں جوائن کیا مسئلہ یہ ہے کہ میرے زیادہ تر بھائی جو ہے وہ پشتو سپیکر ہے اس لیے میں پشتو میں بات کر رہا ہوں ملک ظہور رشید یوسف زیوی چې فردر سٹڈی د پاره وسنګ درشو ډیپندز آن یور کوالیفیکیشن زه پینځه پیری یو کې تا راغلی یم خو اوس می ویزا ایکسپایر شوی دا ما با اوس ویزا ولګي او کنه رفیق الګ ته کم یو رفیق ولې نه لګي یاره 15 ځل چې راغلی په شپږم ځل به هم دل درکې د خیر سره کوم ځای ته راغلی رفیقه
مکه حسین خان الله دې تاسو والدین ته جنتونه ورکړي امين سره ده هغه والدینو کوم چې د دنیا نه رخصت شوي دي ها ثانک یو یس پلار مشتا بس خبره دا زیور خانه چې زما د پیج ته لاړ سما د پلار د دغه سره ډېر خپل یو شهیدی دغه ما ویل دغه وګوره کنه د پلار د دې هلو زلو سره تړلې شوی دا چې مور چې دا هغه د خپل د جنت ته خپلار هم دا هغه کنجی ده یعنی هغه هم موږ له شپه ورځ نه ګوري خپل مهنت کوي په خپل سړه خوري په موږ له ګرم وروړي د شپې د نا وخت پورې صرف او صرف دې لپاره کې چې زما بچي کامیاب شي ټیک شو دا ټوله شاعري الته وګوره ز ما سره اوس لینک هغه کې د بل موبایل شته ما سره اوس کني زه به خیر ان شاء الله بیا شیر کوم د دې د پاسه بزاغه لینک شیر کوم ان شاء الله ضرور به دي خوخيږي ها May Allah bless you. Wish you lots of happiness. Thank you so much, Hamzan. Walaikum assalam. Koko khad janab ठीक ठाक था कोको न खबर ही न कहीं कोको बबनी की ओ का करना ओरेगा खा ओरेगा देखो ना हाँ ओए دا خو ما واړو دوباره اوس ورته وې السلام علیکم داشي او د څه وې بیبي جان ورته وې ها او قلبي محمد لا إله إلا الله और तेरे सदके में आका सारे जहां को सारे जहां को दीन मिला جناب پلی इलीगल तरीका د لز اس قسمه مشوره نشم در کوله صرف برته دا وې مچ خپل پیسې مزایا کو چې لیګل طریقه شته نو په इलीगल ولی څه شورانه هو ریحان بالکل ولی نه ټرای یو گئی ان شاء الله چې تاسو مطلب دا دی چې تاسو پس دا سه इलीगल एक्टिविटीज نه وي مطلب په ټایم باندې تلې په ټایم راغلي نو بالکل بلګي ولې باندې لګي درته او دا باسه غپ را سره لګي چې 15 کال راغلي ته خپوخه بیا پاخه چانه هم ځاسي داخلي نه خبري وباسي امين سم امين حمزانور thank you so much look at زما د طرف ډیر مینا ورک الله دې نیک عمل صالح الله یکی امين خالد حسین ډیر مهرباني خالد تاسو نو لاس شو یار هغه انټرونشن کې خونه نه اسی بار پسې لاړو मेरे दूसरा सलाम के बाद हमारी अम्मी दुआ मगफिरत की दरख्वास्त है خجی سلام خان ټولو ته درخواست کوي چې زما مور کې ته دعا کوي الله تعالی دې ورته جنتونه نصیب کی د مغفرت د پاره غي وي چې دعا ورته کوي ټول مېندې چې څومره د دې زینت لیدي سر جی زه موبایل ریپیرینګ کار کوم او بهر بسنګ لاړ شم یره دا خو موبایل ریپیر خوړو څه کار نه دی کنه ټیک ته منما یو هنر دی خو دلته شته خو چې کله دلته سیټ شي کنه او بیا کې دلته پکې خ لکه موبایل ریپیرینګ کې خ پیسې دی خو
چې په خپل درځي خخ کار دی خو په دې باندې کتوي چې ویزا به ماته ولګي نو دې باندې ویزا نه لګي ښه دا سي ګپ دی انعام خان thank you so much مشوق علی رند ماشاءالله شامین خان تلا تر اوسه پورې موږ سره ناشته ډیره مهرباني صادق خان سوی چې سنک سلام کې دوګن اکم جواب ورورا وعلیکم السلام اسد خان څنګه ال عثمان علي خان وعلیکم السلام عثمان هم شامل شو پښتو کې شاعری اپلوډ کیږي ولې نه کیږي اصغر خان لیګل طریقې مختلفې دي ګوره ویزټ اپلای کولای شي سټوډنټ راتلی شي هغې نه علاوه انګلیش لینګویج دپاره هم راتلی شي بابو پردیسی سلام وعلیکم سلام کاشف پراچا ما ته د 10 کالو ویزا بولېږي چې د 10 ورځو هم درته ولګي شکر وباسه ناشکري به نه کې څوک دی ستا خبرې شکرې شانیم خان ډېره مهرباني تھینک یو سو مچ یاره د یوکرین راته پته نشته ښه جانانا خفه نه شي چې کوم ماته پته ده د انګلند باره کې ډېر معلومات راته دي هغې درکولی شم او نور زه ماته پته نشته ښه دا جناب انګلند دی او انګلند کې میډلزبرا ده زه خپله د پېښور یم او هره ورځ تقریبا دغه نیمې ګنټې له ګنټې له لایف کېږم سر ما د کاشف پراچه وایي چې سر ما ایم ایس لاست ایئر د سافټویر انجینیرینګ دی ناو زه به بار ته څنګه اپلای کوم سټوډنټ ویزا بچا جي خو که تاسو غواړئ چې تاسو سبق ووایي یله سر جی په ویزټ په څومره خرچه راځي په ویزټ باندې پیسې پر خرچه نه راځي ښه هغه ټول ستاسو ډاکومنټیشن باندې راځي چې څومره راځي ویزټ خپل فیس دی تقریبا 25,000 روپۍ هغه به راشي او نور ستاسو چې څه خرچه مرچه هغه به راشي بس دا د فیډکس فیس دی نور پیسې راځي جاوید سلام رور وعلیکم السلام سیف الله د کوم ځای دی جاوید اقبال جاوید سیال د کوم ځای دی عثمان خان وایي چې انکل جی سپورټس وایي عاصم علي جونیئر وبشي عثمان مشورې ورکوه غلطې او بالکل دا بل کنټری مینز دا دی چې دی یو ځای راغو ریحان زی چې زو د خیره ښه او زر باندې د بهر زینه مو ګورم لکه د خیر سره استاسو بهر سیل کوو زما د خیر روان شم د ماشومان راهو لکه بهر سیل چوکې لکه سات پس په بیا تاسو نه واخلو اجازت ښه جناب دلته کې ټایم دی اوس 3:30 بجې ښه بالکل انګلیش لینګویج لوم راتلی شي ښه جاوید اقبال د سوات دلته ما سره ډېر ورګري دي ښه د سوات درته ورېږه زینه خیمه که نه ګبینجبه نن سبا خو ګبینجبه هم راوتې ده لکه
اسماعیل وفا دغلته کې اوس مازیګری دی ها او نه وی زړ مازیګری دی زړه مې نری د سترګې مو تورو زړه مې نری د سترګې مو تورو رفیق الامراک کې دی تا باندې ورګه د ما شک دی کې دی چې تاسو زما مرګره سي تنګول کې یار الامراک کې وخت تیر کړی رفیق اوس ته په کونټري کې دکان دی او مې پیژن دی دا عبید الله منصور بالکل انګلند خو خپل زیاده او چې بیا پکې سیټل هم شنو بیا خو نورم خپل دی جناب عبید الله منصور سے and I want to go there. خدای دې راول یار زموږ دعاګانې در سره دي سورہ رحمان سورۃ رحمان موږ سره په پروګرام کې دلته کې شامل شو خو د سورۃ رحمان برکت درته وایم چې کلم د کور نه وځي نو سورۃ رحمان پلس سورۃ یاسین دا دواړه وایي نو ان شاء الله چې څه مصیبتونه د خدای په فضل باغ تاسو نه لري کیږي او الله تعالی به درته خیر پېښ کوي رئیس شاهسته افغان شکر دی جی बिल्कुल ठीक ठाक दा अल्लाह फजल दे करम दे दुआ करे हाँ जी बिल्कुल ठीक ठाक ही मैं बस दोबारा तक हुई हाँ ना जनाब दा कोर तो वापस रवानी हाँ واقعی یار پاکستان خو پاکستان دی کنه گوهر اقبال څنګه له جوړې کوکو وختي خبرې وکړې کنه ته لیټ راغی خان جی کوکو وختي حسبي ربي صلی الله علیه وسلم توحید خان جوړې حضرت شاه دا ډېر ملګري پکې وای نو سمندر د همون تلیو تاسو نه وي او ان شاء الله کوشش وکوم چې یو پارک ته د چکر در کوم خپل یو ځای د مری غوندې دلته کې مشته همغه هغه ته وای چې دا مری ده ها ډېر خپل ځای دی ها عاقب ظهور وعلیکم السلام شیر عالم خان جوړ تازه خوشاله ته شیر عالم خان دویم کمنټ دی ها یو مس شو دا دویم مې درته ویلو چاته وایي ما بس اصغر خان د څه شي ریپلای غواړي تاسو کمنټونه یار دومره تیز دي تیز روان دي شي زمانم جدي ساحر علي خان بس د خیر سره کور ته رانږدې یو
څومره مرګري چې غب شپ ولګېدو پس دا تقریبا همدغه ټایم زه راځم غب شپ دپاره که نه یو خو غب شپ ولګي بل ځه انسان ته لږ ډېر معلومات وشي او بله خبره دا ده چې د یو بل د حال احوال هم پته ولګي تاسو په ویزا څه کوئ تاسو مفتو کې انګلینډ ګورئ نورې څه غم کوئ ښه احمد جانی منو سلوا ده منو سلوا زیجو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتي ان شاء الله سبا به بیا د خیر سره ګورم چې نوې زیتم بوزم او نوې چکر در باندې وامه چې څه معلومات وي د خیر سره غدر سره هم شریک کړم ها خپل ځان ډیر خیال ساتي الله